نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ اللہ تا دش زونه چکم دی غا انتہائی مغضوب دی یو چکلا د ڈول ڈمامیش دا شروع شی دا آواز اللہ تبارک و تعالی تا انتہائی بد لگی او دویم کم کور کی چ غموشی او التا کی یو دے زر جڑا دا یو زر خپئی او خفگان نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ثابت تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زے ابراہیم وفات شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دستور گن اوخ کے بیدلی او صاحب کرام عرض کو یا رسول اللہ تاسو مخ کی بیا وے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چاو دا رحم دے چا پزر کے رحم نی اغا دمون نہ دے رحم دے رحمت دے وے دا دا زر خفلے او اے ابراہیم استاجو دن من خفے دے اگے دے اوخ کے بیو اغا عذر در جدا دے یو روڑی ور گریوانو شلول وی اختر اخکل سنانا بیا شروع کی اغا مشوری اغا لگائی او دو دو شعرونه په دغه محفل کې بیا وی د دې اسلام سره هیڅ تعلق نشته د الله تبارک و تعالی د ناخوښه دی ایو د دمامو आवाज د الله تبارک و تعالی د ناخوښه دی او زمونږه د نشر باټه مشر پرون اعلان کړی دی چې مونږ به د باچا خان مرکز کې دینه پسته وا سکیږي دلته خلقو ته بنګي تبلی رباب ستار دا وته خو دې کېږي او دینه پسته زمونږه کس کې دمان تیاریږي مونږ به امت مسلمه ته او مختلو ته بدای او شی ورکو چې خار کور کې هر کلی کې گچنو کوسو کې دمان مونږه ورکو دا دمتو به आवाज الله تبارک و تعالی دا غنه خوخ دی او دا چې کوم اعلان دی دا انتہائی نا پسند اعلان دے اللہ تبارک و تعالی پیغمبر وی زر علی گلے شی دل پارے ما کہ زو آلات موسیقی دا مات کم ختم کم او یو مش پارٹے مشر را پاسی اغه وی نظر زر علی گلے شی دل پارے ما زما دے پارٹے مقصد دا دے کہ زو با دنیا کے خپل پر ملک پختونوں کے دمتوب خورو ما دے اسلام سره اس تعلق نشتا دے لہذا دا آواز اللہ تبارک و تعالی دا ناخوخه دے